ګوره دا ور ډبی کی چې څوک دی سید حافظ صاحب زما صحیح دا ور شه سلام علیکم علیکم خیر دی خیر دی مالک څنګه درا پی خو کا سبا که خیر زمون ملمانه یا په سپتمبر وای او تاسو پم راوي او د غرمې ویا سر راوي خیر ان شاء الله ها سیدا بس مونږ ته منظور ده راځه چای در باندې نه نه مهرباني راځه یې کنه مهرباني مونږ ته نور وینا غا زه ټیک شه الله په امان سوکو دا د زرولی خان کا کاغذ یو اختر الامین خان او سبا خیر زمون روټای را او وي ته بم را دی واپس سے بم دان تر را ولی نو زوبه ان شاء الله تعالی سبا خیر صحیح ده راځي واپس کاغذ جی کاغذ دې سایت ته کیږي راځي واپس کیږي واپس تاسکینه پیسې ضرورت یې تیار ده زبردار आवाज مې ورشه زبرشه الیکا ګوره ما ته خو ښکار یې سم نه کنه ته دې چرته ډوډۍ ته ځکه نو مال نه ریون تک تاسو کو نه زبا پویګم سیدا یو سیدا سیدا زبردل بزدار سی کوم نو بس بیا ځم سی خان Rey a PC. Rey. Rey. Dice que no vale que la PC por ser. دې خو ما شرمې ما ته چا وی دې ځان سره یو غصب ولا ورکو دا دې څه دې دې خو ما په شرم نه شرم هله کله به کوته ته دې خو ما ته نه وې دې نه چې اوسم پیسې د دې اور سره والی کړې لکه دې څه کوي دې خو نور ته شو ورګه چې یو غساوله ورکم په شرمونو باندې م شرمې غسې سره راکه هو سم وایې کنه چې تعالی اندې نو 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 نو